इन हवाले सन गए शायु जोड़ी हो बराबर बारी उम्मीद साथ चलो जोड़ खुशहाल बहु इन हवाले उन्होंने खबर कहो थी फेसबुक की आईडी का खत्म हो लो ज्यादा आई फेसबुक आईडी सन का खत्म हुकमी तरीके पर खत्म हो जगह से मुझे ऑलरेडी पी आई डी या थ्री आई डी या मुझता बार बार मखी तरह तुरुमी बे मुझे और परेशान उन्होंने जिता जिता शाम खबल आई डी पखबला खत्म को और शप आसान तरीकों बांधी और इन ना इन पर 2 मिनटों से खत्म को सही था नो इन हवाले वीडे बजोड़ा हो गप शप लगे मुसाफरी था टेम पास साहिब कहो नो रजूता से जो वीडियो तरफ तो मैं बजाऊँ डेरा सिंपली ईजी आसान तरीका था نو تاسو یې زده کړو او چې کوم ملګرو ته دا مشکلات دي د آی ډي چې یاره موږ آی ډي بس آی ډي نه دي دا به موږ څنګه ډیلیټ کوو دا به موږ چاته ورو بازار شي په کمپیوټر ډیلیټ کوو دا به څنګه نه دا به تاسو خپل په کور شي ډیلیټ کوو هغه صرف صرف په 2 منټه شي د الله په فضل سره راځوي تاسو ته زه ویډیو اوس شریکوم ډیر اسانه طریقه ده نو بیله بیله به تاسو خپل موبایل فیسبوک ووایو صحیح ده دباو به کو بیا به ملګرو دا درې هغه چې کوم دي بیا به تاسو دغه ووایو صحیح ده نو په دې باندې چې تاسو کلیک وکړای بیا به تاسو اعلان دی راکوسو اخیری ته هر وی بیا چې څه اعلان دی اخیری ته راکوسی نو بیا به دغه 2 نمبر سیټینګ ته راځي که نه نو بیا بس سیده راتلو مې لاندې به راځي دغه ته به راځي دا 5م نمبر هغه ته به راځي بیا چې دغه ووایي نو بیا به دغه ډیلیشن دا یعنې د پرمنټ ډیلیټ یور اکاونټ دغه دا باندې به کلیک وکړي صحیح ده چې دا څرنګه ووالی نو بیا به په ډیلیټ باندې هغه وکړي نو بیا به کنټینیو اکاؤنٹ ډیلیشن بیا به دا دباو کې بیا دلته چې تاسو فیسبوک کومه ستونزه وي نو هغه به ورته شیر کړي دینه بغیره داسې هغه نه درکوي نو ما بس دا خوښه ده آی ډونټ فیل سیف آن فیسبوک ما فیسبوک محفوظ نه دی نو زه به دا ووایم بس بیا دلته ډېرې کیسې مشورې درکوي خو زه به لنډ په لنډه دا ووایم چې بس دا بار څه پرېږدو لاندې به ډیلیټ اکاؤنٹ ته سیخ راځو نو چې کله ډیلیټ اکاؤنٹ ته راغلو نو فرسٹ نمبر په هغه ورکړو خپل پاسورډ تاسې ته چې کوم پاسورډ یا هغه به ورکړو که چارې پاسورډ چې تاسې چاهیري نو بیا نه کېږي بیا اول اول تاسې ته پاسورډ ضروري ده چې دا به ورکوو نو زه دلته خپل پاسورډ ورکوم که نه او ما خپل پاسورډ ورکړه چونکې وایه نه خسته زه بیا ټرای کوم نو اوس یې واخیستی مینهوال اوس په 2م ځل باندې تاسې بیا دغه اکاؤنٹ ڈیلیٹ اکاؤنٹ دا بتا سی ہوا نو لوڈنگ بس ضروری تھا مختلف جوڑی جی رضو گرو بس میرا والد آئی دا آسان آسان ہوتا طریقہ وا نو ان شاء اللہ اسے امید تھا چاہے دا سے بس تکڑی دا ہو گرا تھا بدیر سروا دو شبہ دا سے اخبل اخبل ختم سی پشار دیدی کتا سے ورنہ نوا تو بیا کتا سے بیا ورنہ ہو تو بیا تان ختم ہی بیا تھا آئی ٹی بیا پرتا تھا ختم نہ تھا اور کچارے دیر سروا دو شی تا سے اخبل آگا لا کولاو نه کړای نو بیا به خپل خپل پرمننتلی ختمه سي نو دا وکي باور کو دلته دلته به تاسو بهر سو له فیسبوک نه به راوځو صحیح ده ول دا لوډینګ شوري ده دا وزي اوس به ګورو و دغه شانتیا اسانه غوندې طریقه وه دا یعنې دا وسې ما هني ګل ما دغه آی ډي ډیلیټ کړه دا اکاونټ ما ڈیلیٹ کرے تاسے ان شاء اللہ اسی بھی پیسے ہو آسان ہونے طریقہ ہو مین بھی وہ کار دہ بس تک پریشان نہیں چیزان خلاص کو دیوگان شمیات سر اوکے اللہ پامان